سلامونه ملګرو، په خیر راغلاست. نن در سره د یو ډېرې مهمې موضوع په اړه باندې خبرې کوم. یو ډېر مهم معلومات تاسو ته وړاندې کوم. دوستانو، تاسې استاد یاسر پېژنئ؟ د هغه په باره باندې مو تر اوسه څه اورېدلي دي؟ آیا هغه د کوم ځای و، چیرې اوسېدی، او ورسره د پاکستان استخباراتي ادارې آی څه وکړل؟ نو زه تاسو ته نن په دې ویډیو کې د استاد یاسر او د پاکستان د استخباراتو ترمنځ چې کومې کړنې رامنځته سوي دي، د هغو په باره تاسو ته مکمل معلومات درکوم، او ورسره استاد یاسر به په ډېرو ښه ټکو تاسو ته در وپېژنم. خو لومړی راځئ د هغه یو څو لنډ ویډیويي کلیپونه په تاسې باندې واورم او په ترې وګورم، تر څو تاسې وپوهېږئ چې استاد یاسر د اشغال څومره خلاف و، د امریکایي اشغالګرانو پر ضد هغه د هغو په دسیسو باندې څومره پوهېدی، او پاکستان ته یې کوم پلانونه درلودل، او پاکستان ته یې همیشه په ازادانه ډول څه ویل. لومړی راځئ دا یو څو ویډیويي کلیپونه را سره وګورئ. له هغه وروسته تاسو ته زه په مکمله توګه په تفصیلي توګه تاسو ته د ده په باره باندې معلومات درکوم. د امریکې طیارو شپږ دېرش زره فلایټه د پاکستان د خاورې نه په افغانستان باندې بمونه فلایټه کړي. شپږ دېرش زره فلایټه د امریکې فوجونو د پاکستان د خاورې نه په افغانستان باندې تجاوز کړی. دا ثابت احصایه واقع اوس احصایه به ډېره زیاته وي. پاکستان ایرپورټونه او بیسونه ولې د امریکې د طیارو دپاره دا ټول هوایي اډې وګرځېدلې چې ستاسو د ایرپورټونو نه په موږ باندې بمونه ولوېدل. کاشکې بې طرفه به پاتې وای چې نه ستا سره یم نه د هغې سره یم، خو ستا د ایرپورټ نه په ما باندې بم لګي. د امریکې اوس ټول رسن په 115% ټول فوجي عسکري او غیر عسکري، نظامي او غیر نظامي ضروريات یې ټول د پاکستان د کراچۍ د لار نه په تورخم باندې راځي او هلته په موږ باندې بمونه اچول کېږي. یو بل بېچاره ملګری مې بل انډیوال مې دی، زه نه پوهېږم چې د هغې به څه مطلب د ځان سره ته یې کړي وي چې د خدای دپاره د امریکایانو سره جنګ په څنګ ملګرتیا کوي. یو څوک دی د ثواب دپاره، د خدای دپاره، د نفاذ شریعت دپاره، د اسلامي حکومت د جوړېدو دپاره د امریکایانو سره ولاړ دی. پېژنې؟ مولانا فضل الرحمن صاحب. زما انډیوال دی، زما ملګری دی، زما دوست دی. دا حالت مې نه په لورېږي. پیپل خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی، نیشنل خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی، مسلم لیگ خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی. دا ته چې د امریکایانو سره ولاړ یې د پیپل په حکومت کې، په دې باندې مولانا مفتي محمود صاحب خوشحاله کوي، په دې باندې جمعیت العلما خوشحاله کوي، په دې باندې نفاذ شریعت راولي، په دې باندې طالبان خوشحاله کوي، په دې باندې مدرسه خوشحاله کوي، په دې باندې الله خوشحاله کوي، پیغمبر خوشحاله کوي. زه خو په دې نه پوهېږم، خو زه وایم چې دا د خدای دپاره د امریکایانو ملګرتیا کوي د ثواب لپاره، نوره تبصره نه پرې کوم. چې د 11 د سپتمبر واقعه د دې دلیل کېدلی شي په سیاسي لحاظ سره چې په یوه غریب ملک باندې د 80 ملکونه راټول شي. د 11 د سپتمبر واقعه یو انفجار و چې په نیویارک کې وشو. کوم خلک چې په دې انفجار کې شریک وو هغې ټولو د امریکا نشنلیټۍ درلودلې. په امریکا کې د هغوی رزیدنشپ جوړ وه، په امریکا کې اوسېدل، تعلیم یې په امریکا کې کړی وه، اسلحه یې په امریکا کې پیدا کړې وه، د پیلوټۍ ټریننګ په امریکا کې دوی کورسونه اخیستي وو، د اسلحې ټریننګ دوی هلته کړی وه، ایرپورټ یې د امریکې استعمال کړی وه، سیکیورټي د امریکې ورماته کړې وه. د هغې د سیکیورټۍ نه، د هغې د پولیسو نه، د امریکې په کارډونو باندې، د هغې په نشنلیټۍ باندې، د امریکې په تیاره کې د امریکې اپارتمانونه ونړېدل، چې په دې کې نه د افغانستان خاوره شامله وه، نه د افغانستان اسلحه شامله وه، نه پکې یو افغان موجود و په دې خلکو کې. درنو لیدونکو، ښه راغلاست. تاسې د استاد یاسر ځینې لنډې ویډیوګانې وکتې چې هغه څومره یو جهادي شخصیت و، او څومره وطن پر ګران و، او څومره د اسلام خواخوږی و. نو راځئ اوس د ده په اړه تاسو ته لنډ او ډېر مهم معلومات درکوم، تر څو له ده سره د پاکستان استخباراتو څه وکړل. استاد یاسر چې اصلي نوم یې زمرک ولد عصمت الله دی، د وردګ ولایت د چک ولسوالۍ په بمبي کلي کې په 1953 میلادي کال کې زېږېدلی دی.
دی د 4 کلو چې پلار یې مړ شوی ده او یتیم پاتې شوی ده. تربیت او سرپرستي یوازې مشر ورور ډګر جنرال بهادر خان په غاړه درلوده. لومړۍ زده کړې یې په وردګو کې په بمبي کلي کې کړې دي او ورسره بیا په کابل په حبیب الله عیسی کې په 1901 میلادي کال کې بشپړه کړې ده. له فراغت څخه وروسته په یو تحصیلي بورس باندې چې 10 ممتازو شاګردانو ته راغلی و نو امریکا ته ولاړی. په امریکا کې د لا زیاتې مودې لپاره پاتې شو او د لوړو تحصیلاتو د زمینې په درلودلو سربیره په 1903 میلادي کال کې د داود خان د ګوددا په 14 د سرطان ورځې سره سمون خوري بیرته هیواد ته راستون شو او د کابل پوهنتون د حقوق په پوهنځي کې تحصیلات ته ادامه ورکړه. نو له دې څخه وروسته په پاکستان کې نیول کېدل. استاد یاسر څنګه په پاکستان کې ونیول شو؟ استاد یاسر لومړی ځل د 2015 کال د اګست په میاشت کې د پاکستاني استخباراتو لخوا ونیول شو. کله چې دلته امریکا یرغل وکړ له دې ځایه زیاتره خلک مهاجر شول پاکستان ته. نو هلته چې دی ولاړی په 2015 میلادي کال کې د پاکستاني استخباراتو یا ایسای لخوا ونیول شو او د څو میاشتو بند وروسته د څو نورو طالب چارواکو سره یو ځای په کابل کې امریکایانو ته وسپارل شو. نوموړی د کابل په امنیت زندان کې او پلچرخي محبس کې د 20 میاشتو بند وروسته د یو ایټالیوي بندي په بدل کې د 4 نورو طالب چارواکو سره د 2007 کال په مارچ میاشت کې تبادله او د مجاهدینو سره په هلمند کې میز شو. نوموړی د بند څخه وروسته د جهادي مصلحت او امنیتي ملحوظاتو په اساس د پاکستان د قبایلي سیمو په شمول په مختلفو ځایونو کې وخت تیر کړ او په دې دوران کې هم د مجاهدینو د تربیت او د جهاد د تقویې لپاره ډېرې ستړیاوې وګاللې. نو د دویم ځل لپاره په پاکستان کې په پېښور کې پاکستان او بیا په پېښور کې د نیول کېدل د افغانستان دولت له پرېښودلو وروسته استاد یاسر یو ځل بیا پاکستان ته مخه کړه چې هلته یو ځل بیا بالاخره په 2008 کال د دسمبر میاشتې په 11 نیټه په پېښور ښار کې د پاکستاني استخباراتو یا ایسای لخوا ونیول شو. د نیولو وروسته تر یو کال پورې د نوموړي د احوال د یو غیر رسمي لارې څخه کورنۍ او متعلقینو ته رسېدو او د ژوند او صحت څخه اطمینان ترلاسه کېدو. خو د 2010 کال څخه د نوموړي په اړه او د هغه د کورنۍ او نورو متعلقینو کوم احوال نه دی ترلاسه شوی. البته د خلاص شوو بندیانو لخوا داسې احوالونه راتلل چې د پېښور صدر په یو پټ پوځي زندان کې ساتل شوی. د همدې احوالونو د جملې څخه د 2012 کال په مارچ میاشت کې د یو راخلاص شوي بندي لخوا داسې احوال راغی چې استاد یاسر د پېښور صدر په پوځي زندان کې ساور کړي او شهید شوی دی. باید ووایي چې استاد یاسر د بند په هغه ټوله موده کې چې خبرې ترې راتلو په قید تنهایی یا کوټه کلپي کې ساتل کېدو او د هیڅ بندي ورسره مباشر کتل او خبرې نه دي شوي. د شهادت دغه اوازه او د استاد یاسر د کورنۍ په شمول د مطبوعاتو له لارې ټولو هیوادوالو ته ورسېده خو البته د رسمي منابعو څخه په اسنادو تصدیق ونه شو. په پاکستاني زندان کې د استاد یاسر د شهادت د اوازې په اړه د افغانستان اسلامي امارت هم په یو اعلامیه کې د پاکستاني چارواکو څخه وغوښتل چې د دې پیښې د صحت په اړه وضاحت ورکړي. خو تر اوسه د استاد یاسر کورنۍ او د متعلقینو ته د نوموړي د ژوند یا شهادت په اړه هیڅ راز اسناد او شواهد نه دي رسېدلي. نو درنو ملګرو، استاد یاسر چې یو ډېر جهادي شخصیت و، هغه یو پوه شخص و، هغه یوازې دیني تعلیم نه و ترلاسه کړی، هغه همدارنګه په دنیا کې ګرځېدلی و، هغه نوره نړۍ لیدلې و، امریکا کې ګرځېدلی و، 2 پوهنځۍ یې لوستلې وې، هغه زیاتره درسونه ویلي وو، هغه د امریکا په پلانونو باندې او ورسره د پنجاب په پلانونو باندې په دې باندې په ټولو پوهېده. خو مخامخ د پنجاب استخباراتي ادارې ایسای هغه پورته کوي او یا یې هم شهید کوي او یا یې هم زموږ څخه ورک کوي. نو موږ د حاکم دولت څخه په ډېر درنښت هیله کوو تر څو د استاد یاسر د شهادت او یا هم د ژوند یا د بندي کېدو په اړه موږ او کورنۍ او ټولو هیوادوالو ته تر څو معلومات راکړي چې هغه شهید او یا هم بندي او یا هم راخلاصېږي او یا هم نه راخلاصېږي. ډېره مننه. دا و د استاد یاسر په اړه تاسو ته مې معلومات وړاندې کړل. خدای دې وکړي چې خوښ مو وګرځي.